ستړي مې اوریدونکو شاهین بنیرے مو د پښتنو په خاوره د عدم تشدد د لوی غورزنګ د نوموړو مبارزینو د ژوند او خدمتونو په اړه په دې خصوصي خبرونه کې ستاسو هرکلی کوم. د نن په مشالونو کې درسره د سوابه د تاریخي کلی مانیری د ځینې خدایي خدمتګارو د ژوند او مبارزې په اړه معلومات شریکو. مانیری د سوابې ضلع په لویو کلو کې شپېرل کېږي. تاریخ پوهان وایي چې د دې کلي خلکو د پیر روخان د تحریک نه راواخله تر باچا خان د خدای خدمتګار تحریک پورې د علم، پوهې او ازادۍ په ټولو تحریکونو کې یو لوی او مهم کردار لوبولې دی. د دې کلي په اړه نور معلومات د سیمې د نوموړي سیاسي شخصیت سلیم خان اډوکیټ نه اورو. دا زمونږ د سوابې هډکوارټر چې پخوانی کنا اوس شاه منصور ته زمونږ د ډیسټریکټ هډکوارټر راغی کنا. مانیری کلی چې دا سوابې زوړ زړه تانا زړه جیل دار در مانیری په خوره باندې دي. او مانیری کلی چې دا د عمر خیلو د تپیر ټول نه غټ کلی دی. د منډونو یو سب قبیله را کنا لکه په مانیری کې د باچا خان بابا ډیر زیات پیروکار وو. دا کیو چې ډیر تکړه خلک وو لکه اته په سوابې کې په ډیرو کلو کې خدا مانیری چې صدر مقام او د سوابې تحصیل په هغه وخت کې کنا او د سوابې ضلع صدر مقام د سالار منیر خان داسې سړی وو کنا چې سالار منیر خان او شیرداد بابا د مانیری او سالار منیر خان دا داسې خلکو چې دا د هغه خپلې زمانې ډیر زورور خلک وو. داسې زورور وو چې د باچا خان بابا چې څومره ملګري په سوابې کې نو غریبانانو پکې اکثریت وو کنا نو دا هغه تحفظ چې کوم دی نو دا به سالار منیر خان او شیرداد بابا چې کوم دی نو چې غریبانه بچا څوک راوچتي دل لکه چې مسلم لیگ کې هو ټول خانان او ټول ملکانان او شتمن خلک او زورور خلک دا ټول په مسلم لیگ کې کنا نو په سوابې ضلع کې د دغه لیډرشپ تحفظ چې دوی ته چاغد نشي کولی نو دا پکې سالار منیر خان شیرداد بابا د مانیری او خواجه محمد او شاد محمد د شوي دا داسې زورور کسانو چې دوی به د خدایي خدمتګار وو او د دوی نه خلک یېرېدل هم نو په خدایي خدمتګار کې کوم لیډرشپ وو کنه هغې ته چا لاس نه شو اچولی نه هغوی باندې چا زور کولی شو نه پې چا زیاتې کولی شو هغه ټولو په سر به دوی ولاړ وو. د سیمې یو بل لیکوال او سیاسي مشر رشید خاطر وایي په دې کلي کې باچا خان کوسه په کوسه ګرځېدلی دی او د خلکو سره یې د پښتنو د اصلاح، خپلواکۍ او پرمختیا خبره کړې ده. نوموړی زیاتوي خدای خدمتکار تحریک زمنګا د پښتنو په تاریخ کې یو ډیر مهم مقام لري او څنګه چې خدای خدمتکار تحریک زمنګا په سیمه کې یو میړنې او ستر مبارزه وه دغه سه په سعودو کال په خوا هم په دې سیمه کې روحانیانو دغه سه یو لوی غورزنګ چې کوم دنو چلولې او د مغولو خلاف نو څنګه چې خدای خدمتکار تحریک یو لویه مبارزه زمونږ د سیمې هم دغه سه په سعودو کال مخکې د روحانیانو تحریک هم یو لویه مبارزه په دې سیمه کې پاتې شوې ده. باچا خان سورې چې ما معلومات کړي دي سورا د مشرانو سره ملاو شین خبرې مې کړي دي د زمنګ سیمه تا زمنګ علاقه تا د صوابې د کلو تا باچا خان په حول ځل په 1908 کې راغله زمنګ کړي تا هم په دغه کال راغله او دغه ولا نه دورې د باچا خان چې وا دو هغه د کلو مشرانو سره یا د کلو سپینګورو خلکو سره یا د پښتنو سره په اجرو کې نه دي ناس شوي نه دي ملاو شوي بلکې باچا خان چې راغله دی اغا د کلی دی او عالم دینی عالم پښتنه کړی دا غي معلوماتي کړی دی دا غي کورته تدی دی دا غي جمعات تدی دی اغا سره د پښتنو د اصلاح او خبره کړی دا. سلیم خان وایي باچا خان چې بکله مانې رات راتلو نو د کلی د غریبانو خلکو سره به ناسته پاسته او د هغوی په مرسته به د بیداری او خپلواکۍ پیغام د سیمې نورو خلکو ته رسولو. نوموړی وایي د دې کلي سړو او ښځو دواړو د باچا خان د فکر د خورولو لپاره ډېرې قربانۍ ورکړې دي. د باچا خان بابا په هر کلي کې یو ځای به یو ځای ته راته او بیا به په ټول کلي کې ګرځېده خو د راتلو ځای به یو د باچا خان بابا نیغ به هلته ته مانیری ته چې به راته کنه نو هغه به یا سالار منیر خان څخه راتلو سالار منیر خان د کوزي مانیری او دلته به راتلو. نجو بابا یو سړی وو غریبانانو ته خو ډېر زورور سړی وو
یا باغ ته خرابلو یا به فردوس خان کاکا ته خرابلو ډاکټر سلیم چې مخکې کوم وو ایم پی اے او دا غپلارو دلته براتلو بیا به ګرځېده په ټولو خدای خدمتګارو باچا خان باندې هغه دا کار په هر کلي کې مرغوش کې مانیری کې زیده کې جلبای کې کالو خان کې بلکې کالو خان کې چکن دنو دا ټپه کې ده کنه چې د زلمورم پرونه شو فخر افغان دینه کې به ګټنه دا ټپه په بری دل کې په کالو خان کې باچا خان بابا ته ویل شو وا او زنانه ولاړې په کوټه باندې او یو زنانه په کې ویلې وا او هغه زنانه کې واغه زمونږ یو فقیر محمد لاله مين یو چې کچی وو ټول عمر د کالو خان د پاټه کې کچی وو خو هیڅ مرګار کورنۍ سره تعلق لرلو هغه زما په مخ کې دا خبره افضل خان لاله تکلو تی جی دا زما ترور او پیغله او په قربانې واده نو او بچا خان بابا چې سنتیش کې راغله نو دا ټپا هغه په کوټو ته زنانه ولاړې بچا خان بابا ته او سړی مو په لارو کې ګرځېدو خلک ورسره نو زما ترور د لغن را کپکل کوټی نه په زنانو کې ناسته وه چې د زلمونه پرونه شوه فخر افغان جینکۍ به د ګټي نه دا ټپه هم د ثوابۍ د کادو خان کلي ده. د منیرې کلی په خدایي خدمتګارو کې یو نوم د رسالدار ثابت خان دی چې د باچا خان په وړومبنو ملګرو کې شمیرل کیږي. رسالدار ثابت خان د انګریزانو په پوځ کې پاتې شوی و خو چې کله د باچا خان ملګری شو نو انګریز سرکارې ټول مراعات اتړل او بیا وخت په وخت د خپلې نظریې له کبله د جیل د تورو تمبو شاته هم پاتې شوی دی. د رسالدار ثابت خان په اړه د رشید خاطر ناورو جنوري په 15مه نیټه 1905 کې زمنګ کلی تراغه باغ زمانہ کې کوم دې زمنګ د کلی یو سړی او ډیر مشهور سړی او رسالدار ثابت خان چې هغه د انډین برټش آرمی نه وسوس فارغ شوی او هغه په کلی کې یو ډېر ښکلی عظیم شان دېره جوړه کړې وه. دا هغه دا خیال و چې را زه یو فوجي افسر یم کلی ته رالم ما سره به لوی لوی افسران راځي لوی لوی خلک پر راځي د هغې د سمبالغ دپاره د هغې د میلمستیا دپاره یو ډېر ښکلی دېره جوړه کړې وه. په دغه زمانه کې په دغه کلی کې دا د ټول ناول یو ښکلی ودانۍ وه. باچا خان چې کلی ته را دننه شو او وی قتل په کلی کې یو ښکلی ودانۍ ولاړه ده نوې نوزی جوړه ده د پیرنګیانو د آبادۍ په طرز باندې جوړه ده. هغه هغه اجرې ته راتله مشرانو به خبره کوله چې باچا خان دلته راغی جارو یې را واغسته غولې جارو کوو بیا تپوس کو چې دا دېره د چا ده چا ورته حاله والوې. رسالدار بابا چې کمدنو هغه خپل پټي ته تللو بیا د کلی نه څوک ورپسې لاړ. رسالدار بابا چې کوم دنو راغې باچا خان سره ملاو شو هغې سره کېناسته دوا یې خیر یې وکړه. د چم گاوند چې کوم خلک وو هغې راله باچا خان سره ملاو شو. باچا خان ورسره دوه خبرې وکړې د آزادۍ خبره یې وکړه د ملي بیدارۍ خبره یې وکړه. ټولو خلکو ورسره چې کوم دنو لاس پورته کړ د باچا خان ملګري شو. چې کله پیرنګیانو ته پته ولګېده چې رسالدار ثابت خان په اجره کې خدایي خدمتګارو د خیر دوا کړې ده د پیرنګیانو خلاف د آزادۍ د مبارزې خبره کړې ده نو په لږو ورځو کې بیا رسالدار ثابت خان بابا ته پته ولګېده چې هغې ته انډین برټش آرمی سوره مراعات ورکړي وو. هغه هر څه یې نه بیرته واغسته فقیر کېناسته یو پیسه ورسره پاتې نه شوه. د کلی په خدایي خدمتګارو کې یو بل مهم نوم د سالار منیر خان دی چې د باچا خان کلک ملګری وو او وخت په وخت به د باچا خان ملمستیا هم کوله. د هغې په اړه نور معلومات رشید خاطر راکړي. بیا په دغه مبارزه کې چې کوم خلک مخکې لاړ زمونږ د محلې نه زمونږ د چم نه نو په دې کې سالار منیر خان ډېر لوی نوم وکړ په خدایي خدمتګار تحریک کې. ډېر جیلونه یې تیر کړو ډېر تاوانونه یې وکړو او په آخري ځل چې هغې د جیل نه راتله مونږ واړه هلکانو بارانونه شیو مونږ چې کوم دنو خوړ ته بتلو د خوړ نه باشه ګراړې هم په دکه اجره کې کټونه سم شیو خلک ځای په ځای چې کوم دی یو ځای بل ځای نه خلک راغلی وو خلکو انتظار کوو چې ګاډی به راشي. سالار سے پڑمبی زل چکم دے منگ اولی دو چې جیل نراغه کله برابر انسانو سپین سپین برید دغه د مارکین خړی جانې به چولې وی
شاندار خوری شخصیتو او بیا دا غینا پس چکم دنو سالار سیب زمان پیادو که جیل تنو نیتره یا پکلی که پکلی که بناس پاسو سیاست پیکاو اکثر باچا خان باغ سر راتو باچا خان رنبای مل مستیابا چکم دن سالار منیر خان پروا سالار منیر خان ده هندوستان پتی رو جیرونو که پاتی شوه ده بیا دا هندوستان دا ویش نپس دا پاکستان پتی رو جیرونو که پاتی شوه ده و پا آخری دل چه زمانگ یاد شیداستو دنیل سوا آتش پیتم تیخا دا چه اغیی دا جیل نراد او بیا با پکلی کیو سیدل سلیم خان وای کله چې موږ د دغه سیمې د خدای خدمتګارو ذکر کوو نو موږ د حضرت الله کاکا نوم نشو هیرولې. دا هغه سړی و چې د سوابې په بازار کې انګریز گورنر جارج کنینګم ایثار کړ او د هغه نه یې غوښتنه وکړه چې پښتنو ته خپلواکي ورکړي. سلیم خان وایي زه تاسو ته ورکوټ واقعیا د خیما د دغه مانیرې کلی حضرت الله بابا نوم پردای ټانګه به چلولا او هغه په پردي کور کې اوسېده او کنینګم راغلی زمونږ سوابۍ ته جارج کنینګم جارج کنینګم د سوابۍ تاڼۍ د لاندې چې کوم دی نو ډاک بنګله ده ډاک بنګله په هغه ډاک بنګله کې د هغه شپه وه نو حضرت الله بابا په سوابۍ کې بازار کې وو ټانګه کې ناست وو سپوس کنینګم راغلی دا ټول زمونږ سوابۍ خانان ملکانان ده ورته په قطار کې ولاړو او خبره دا کېږي چې هغه په اس باندې دغه نه راووتې ده ډاک بنګلې نه پولیس او سپیسي لانجې ورته وي نو دا حضرت الله بابا چې زه نه یو کوټه غونډه سره یو زه بیا صدر وم چې هغه ژوند دی او ما د باچا خان بابا یو دلکی صدارت هم پاګه کړ او راوس ته مې وډیر په مصیبت کې راوس او مایر د الله دای عزت ورکوم چې کوم کوم د باچا خان بابا دی دلکی ما هغه راوس ته هغه دا کړو چې هغه ټانګې نه خوش شو او په کتارونو کې لاړ او نیم د کنینګم د اس و عملو نیونی سره راځي او ورته یې ته راځي به او د زرګول مې لرل نه راغلی ته زموږ په ملک قبضه کړې زموږ ملک ځا اغه ونی څو پولیس والو ډیر زیات وو بیا ریپورت کې بو ته وتم یشت پاری کول کې هغه کې بو بیا ډیر زله جیل ته تللی چې کله به جیل ته خدای څنګه ګرځته نه وته کول حضرت الله باندې مشهور کول په وګړو کول بچا خان بابا دا چې خلکو له دومره زړه ورکړې و داسې ټرین کړو کنه چې ایته ویل چې دا انګریز چې دین دا غاصب دی دا راغلی د دې خاورې موږ مالکان یې هغه په ذهن کې دا چې دا حضرت الله بابا نه په معنی کې یو کنال پټي او نه په خپل کور او هغه خپل وطن ته بیا خپل خاور وي خپل دغدان بچا خان بابا کمال وکړي رشید خان د نجیب الله خان یا نجو بابا په اړه وایي چې هغه ډیر جیلونه تیر کړی وو خو د ژوند تر اخري سلګو د عدم تشدد د فلسفې او خپل قام د خپلواکۍ د غوښتنې نه لاس په سر شوی نه و. نوموړی زیاتوي چې نجو بابا د هندوستان د ویش نه وړاندې او وروستو په دواړو دورونو کې د قید و بند سختې ګاللې دي. نجو بابا او نجیب الله خان نوم یې په نجو بابا مشهور و دا زمنګ د کلی په غریب او خلکو کې وو ډیر یادونه کړې ده باچا خان په کتاب کې هغه ټول عمر د باچا خان سره په جیلونو کې تیر کړو او بیا په جیل کې وجلې شو په زهرو وجلې شو او د جیل نه چې ګمدنو مړ دا لاش راوړل شو دغه چې ګمدنو اتلس نلس خدای خدمتګار د پاکستان په حکومت کې د هندوستان د ویش نه پس دا خلک په جیلونو کې په زهر وجلی شي وو نو څه پکې مړ شو څه پکې چې کوم دی نو خدای له بند کا بچ کړو او په دغه کې نو نجو بابا و. سلیم خان ایڈوکیټ وایي چې د پښتنو په خاوره عموما او په سوابۍ کې په خاص توګه کسبګرو خلکو د باچا خان مرسته کوله ځکه چې باچا خان هغوی له ډېر عزت ورکوه او هغوی یې د سیمې د اقتصادي پرمختیا لپاره ډېر مهم ګڼل. د باچا خان بابا ټول فورت شو کنه او سوابۍ ضلع کې هغه کسبګر خلک او یا واړه مالکان هغه پښتانه چې په خپل به یې وی کول او په خپل به په پټو کې کار کوو د دغه خلکو سره واضح اکثریت باچا خان بابا سره او هغه شاین یو کار دا کړو باچا خان بابا چې هغه دا کوم کسبګر خلک یو کنه د هر کلی سیکرټری شو نو دا اکثر کسبګر اوس په پوره ماته یاد دي معاشرے کی عزت ورک
اغي زنه و بيته کې نو خدای کوسي له بابا چاخان ته اغي زنانه دلته لکه ډیر خلک ځي چې بابا چاخان بابا به کور ته چې لږ کوسي له بلا اغي زنانه و بخوتن له کور ته وکړه لکه اغي و تر یو اكيدت تر اوسه پورې دي حغلی رشید خاطر بیا وای چې د سیمې کسبګرو خلکو د باچا خان مرسته ځکه کوله چې هغوی وړومبې د برتانوي راج نه خپلواکي غوښته او بیا یې د خانانو او ملکانانو نه همدغه وجه وه چې د باچا خان په تحریک کې ډېر مشران کسبګر وو پختاده خلک چې وو هغوی صرف د پیرنګي غلامان وو کسبګر خلک د پیرنګي هم غلامان وو او په کلو کې چې پیرنګیانو کوم د ملکانه سیستم جوړ کړو دی د هغې هم غلامان وو زما پلار پخپلا زما نیکه پخپلا اغی به د ملکانانو درد به کسب کو مزدورۍ به کولې د شپې به وار په وار نوبتي سوکۍ کولې د ملکانانو کورونو ته باچا خان چې د ازادۍ خبره وکړه پښتنو ورسره یو لاس اوچت کړ کسبګرو خلکو باچا خان سره دواړه لاس اوچت کړ ځکه چې هغوی ته ډېر تکلیف وو په هر کلي کې دا سیستم وو یو ملکي سیستم جوړ کړ پیرنګیانو کم یو کسبګر سړی لوار سرکان چمیار جولا کلال دم هغه به چې کوم دی نه سوکی له لا نړ سار به چې کوم دی نو ملک هغه راوغوښتو هغه چې کوم پړی وو د ګیډای د تړلو هغه به یې ولا په چاقو کټ کړو لنډ به یې کړو وی تا له ما سزا درکړه زه به چې کوم دی نو اوس لږ غنم جوار راړې دا قسم سزاګانې وې ناروا سلوک پکې د دې کسبګرو سره هم دې ملکانانو دې پیرنګیانو چې کوم سیستم جوړ کړو دا خلک ډېر زیات پوزې راوستو باچا خان چې دا خبره وکړه چې زه پښتانه آزادوم دا کسبګر راپاڅېدوي چې که څوک درسره یي او که دي موږ ستا ملګري یو ګوی چې څه پکې پټو هغې په ښکاره خبره نه شوه کولې ډېرښته کسبګر خلک هغه د باچا خان ملګري وو او چې کله لومبه حکومت جوړ شو ډاکټر خان صاحب د ټولو ناول ډاکټر خان صاحب دغه نوبتي څوکیداری چې وا د ختم کړه او دغه چې کوم عذاب هم ملکي سیستم یې کوم دنو کمزورې کړه دغه کسبګرو خلکو ته ازادي ورکړه اوردونکو دغه واز منګه د نن خبرونه بلونه بعد د عدم تشدد د مبارزینو پاړه د نور معلوماتو سره راځو تر هغه د الله پامان